السلام علیکم کتن کو مونگ نن دل تک دی پی ٹی آئی یو ینگ قائد زوان قائد عدنان شینواری سارا موجود یو داغ سارا با مونگ تازہ ترین صورت حال او داغ دی الیکشن کیمپین حوالے سارا خبر اترے کو عدنان شینواری صاحب تاسو تازہ خپل پروگرام کی ہر کلا وستری مشی ام دیر وی ڈیرا مہربانی خیبر مرکے پروگرام تاسو من لراغ لو خپل قیمتی ٹیم ورا مننه عدنان شینواری لکوسا پوری خو د نن ورځې پرې دا صورتحال داسې دی ګومګو شکار وو ځکه چې په های کورټ نه کیسه تلې وه سپریم کورټ ته د پی ټی آی د صوبایي حکومت تحفظاتو چې درې کونسلرانو حواله سره یک حقیقت دی چې هر چم دا تحفظاتو خو هغه سپریم کورټ د دوه هغه موقف تسلیم نه کړو لکه په الفاظ دیگر دا کلیر شو چې الیکشن به په خپل ٹائم باندھے کی گی پجماتی بنیادوں باندھے بکی گی تو لکد کے حوالے سرا اس داخل سرگرمی تیز اوی کس پروگرام بئی سدھیر بھائی چمرم چی کینڈیڈیٹس نن رستے ڈیر زیاد تھا وہ تم توقع چھ فیصلہ بکوم طرف تراجی خو 90% خلق دا کنفرم ہو چھ ریزلٹ بدا راجی چھ الیکشن بشی اغا وجہ دا چھ الیکشن کمیشن مکمل تیاریاں کڑے وے کینڈیڈیٹ خپل تیاریاں کڑے وے صوبائی گورنمنٹ دی تو تیار ہو فنڈ اور تو ریلیز کڑا صرف وڑو کا فرق ہو چھ ایکٹ کم پاس شواخ کے غیر جماعتی اور پدخ کے ہائی کورٹ آرڈر جماعتی نو دی با کې دي شیک کی روسته چینجز را ولی سپریم کورټ ورته چې فعلاً الیکشن وکړي نو دا خبره جمعیتی بنیاد باندې ځکه هم خبره چې خلک به په یو نه خباندې کوشي دا چونکی پینځو ټری په بدله بدله نه خډیر مشکلات نو موږ توسه سنتیا شو چې یو نه خبي په یو نه خباندې په پینځو ټچ سو کچ یو ته ډیره سنتی نو ډیره خفه سره سپریم کورټ راغله لکه دا خو تاسو ته معلومه ده چونکی ته په خپل ویل ایجوکیټډ په پالیټکس کې ډیر زیات مصروف پاتې شوی کوم خلق چې په اقتدار کې وي اکثر خلق ته هغه نه مایوس وي لکه ګیلی شکوي یا توقعات وي چې هغه پوره نشي نو په داسې حالات کې چې صوبا کې هم د تاسو حکومت ته په مرکز کې هم د تاسو حکومت ته د غزانه چې کوم ایم ان ای دی هغه هم د پی ټی آی سره تعلق لري پی ټی آی په ټیکټ باندې جوړ شوی دی نو ته څه فکر کوي چې خلق په د ملکی صورتحال نه هټ کر دلته کې تاسو د حکومتونو ته وګوري طالب ووټ دیر کی کنه خلق به ځنه کاری خلق مہنگائی نہ صرف بد زندی اور مہنگائی دا عالمی مہنگائی دیکھ عمران خان سے کار نشتہ منگ حکومت سے پکے قصور نشتہ کرونا سچویشن ٹول دنیا بند ہوا یو دم کو لاؤ شو بالکل یو دم کو لاؤ شو نو ہر سا ڈیمانڈ زیاد شو نو دنیا کی یو قسم گرانی راغلا بل خبرتا سو ایم این اے ایم پی اے مونگا پا صوبہ کی حکومت ہے پا مرکز کی حکومت ہے نو چکم مونگ لا اٹھ را کا آخ کے دا فائدہ شو حکومت ترقی روانہ تم ڈیولپمنٹ روان دے آغا بہ عمدہ سے جاری و ساری ذکر چمنگا ڈیولپمنٹ صرف دی الیکشن پر ادھرے دلا دے ذکر الیکشن کمیشن دا رولز دی باقی منگ ڈیولپمنٹ مسلسل روان دے او کو تو گور خل کو ایم این اے نہ بعد دل تپلوڑ گی کہ فیصلہ کڑو ایم پی اے لی اوٹ ور کڑا بالکل خواہ ایم پی اے سوٹ پٹ رانا گئے ذکر چھ ار اورس پریس کلب کے نہ سی ایچ ماتا فنڈ نہ ملا ہوگی ما سارا فنڈ نشتا بالکل پارلیمنٹ پر فلور ایم دا خبر پارلیمنٹ پر فلور باندې پر ریکارڈ پرتا نو انشاءاللہ لنڈی کو تل عوام بد دی پر ادا غلط فیصلہ ہونے کا چے اپوزیشن کا سٹے ورکا لا کتے ای چی دی پی ٹی آئی حکومت دم را کورونا پدا دریو کور لو کی کڑی دی چے خلق بیا غا مین گئے تا ونو گوری و دے توسو ترقیاتی کورونا پر نتیجہ کی بتوسو لا ووٹر کی دس سے کورونا شوی دی گورا شلمان وبدی اول فیزیبلٹی ہم راغلا ہر سے راغلا دا دا سے پروجیکٹ چ نشو بالکل اس پرائم منسٹر فنڈ اور تصور اب روپے ایشو شوی صحیح شو دویم او بو من سر غٹ علی مسجد علی مسجد نام سیم تقریبا نے وقت مخ کی منظوری لو ورگا او بو مسئلہ لوڑ گی دا ډیر غټه مسله دا خو انشاءاللہ ور سره حل شي دین علاوه کتو ګور روډو نه ډیر خراب شي مخ کې نو لحق سیب کړو بیا غنا بعد چانو کړی وس واپس پروان دے کار کته مونږ جې مخ ته ګوره 2 کیلومیټر روډ خدا دې نور غټ غټ روډو نه دا ټول روډو باندې کار روان دي که تو ګورې دینه مخ کې غلې کوڅه چانه پیژاندې او قادری صاحب چې کوم فند ورته ریلیز کنو هر کوڅه نن سبا په خا تقریبا مونږ ویلې شو چې مونږ به 500 نه زیات غلې کوڅه سټریټ ټول زیات پاخه کړي هغه نه علاوه تقریبا مونږ 500 وړو ټویلونه والی په نړۍ کوتل کې او چې غټ ټویلونه کوم دي اخ کې تقریبا 30 پورې په خیبر کې والی او 25-30 پورے بم لنڈی کوتل کے والی ٹو لسیما کے امنگ پہ محلہ کے مغا ٹو ویل دے چاہے یو ٹو ویل یو کروڑ روپے تقریباً خرچہ پرازی آگا نئے لاوا کہ تو گورے منگا صحت کارڈ ہر قبیلی لوار کا کہا غریب دے کہا مالدار دے کہا چنگم دے آخ کے 10 لاکھ روپے دی
په 10 لکه تخپلی لاس ټول کړای شي. اغه نه علاوه احساس راشن پروګرام وو، احساس کیش پروګرام وو، بے نظیر انکم به 3000 مون 12000 روپے 12000 ټول کرونا کې ملاو شو. دین علاوه ګوره څومره سکولز راغله، څومره جنکو ڈگری کالج راغای، نو مونږ یو چې مونږ داسې یو شعبم نه پری خچا کې ډیولپمنٹ نه شوی، پاک ترقی نه شوی. لنډی کو صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی، صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی، ایک دوسرے کا تھامو ہاتھ، چلو چلو عمران کے ساتھ، ایک دوسرے کا تھامو ہاتھ، چلو چلو عمران کے ساتھ، صاف چلی، شفاف چلی، تحریک انصاف چلی، صاف چلی، شفاف. مونگ کو گرو پہ اقتدار کے پارٹی میں پی ٹی آئی خود دل تک پیر صاحب چکم نے کنا آغا دے پی ٹی آئی باقاعدہ یو اتحادی کے ورتے کاغا پلا تنظیم پہ پی ٹی آئی کے زم کڑے خدا آغا پی ٹی آئی پر ٹکٹ بانے کامیاب ہو دل تدا سو جاؤ چے پارٹی فیصلہ پتہ بانے کڑے دو ٹکٹ تو تا ایشو شو رہے وہ کہو گورے دے شاید شینواری ورورم مقابلہ کرے باقاعدہ کا پورا کیمپین کئی پر خیبر کے شاکر افریدہ رہے داس دل تا تو پخبل دے شیخ مالخیلو کے رشتہ دارو کے نم رادرمی نیا زمین ہم چکم گئے کہ نخم مضبوط ولار دے لکا بالکل ریٹائر کے دو تا تیار نہ رہے تو پر داس حالات کو بتا دخل کو سپورٹ سنگ حاصلے سو دیر بھائی کتب ہی کرو کہ پی ٹی آئی خپل اٹھتا ہے شخصیت پسی نزی اول خبر خدا دا اغان عدنان پسی جی اغان نیازمین پسی جی اغان شاکر پسی جی اغان شاہد پسی جی اغا بزی عمران خان چھو چھو کدرو لے اغا پسی بزی اول خبر دا پا عوام کی دا کنفیوژن نشتا چھ پی ٹی آئی کانڈیڈیٹ سو کرے دوائم خبر نور الحق سے خبر تا سو کرے نور الحق سے کمپین چونکہ نشی کرے زکا چھ منسٹر دا اغان علاوہ مصر ٹول مکمل سپورٹ نور الحق سے او نور الحق سے پی ٹی آئی سا تنظیم اغو مذہبی تنظیم دین آغا کا پرچار کا یو آغا وینگ ماغا جماعت یا دے لیکن الحق سے کامل سپورٹ من سر ہے سمر پلویان یا ٹول سپورٹ من سر ہے اخیص خبران لکا تو سخو دن امخ کی چیتا یو ایس ایڈ یا یو ایس یا پروگرام سٹرنگتن لوکل گورنمنٹ داغا چی سمر ریلیٹڈ شو بی دی دے لوکل گورنمنٹ آخی حوالی سر تو سو چیتا یو تربیتی پروگرام ہم شو آئیو آخی یو ایس تلے و تو سو چکر دے والے ہو اگے حوالے سارا چتا التا سس دکڑی س اور دلی تس فکر کرے چ اغا سی بدل تا سسٹم امپلیمنٹ شی سکار بوشی سدیر بیتا سدیر خستا خبر او پختن او کمنگا میرے کلچ کم تلی کم نوجوانان تلی اگا ٹاپک کو سٹرینتھن لوکل گورننس ان فاٹا چ فاٹا کی کم لوکل گورنمنٹ سسٹم رجدا بچنگا مضبوط ہوے نظام بولے چنگا جوڑا ہوے چونکہ دلتا نظام نشتا نو امریکا ٹول نہ ڈیولپ کنٹری دا دنیا کی تاسو اغد پر علم دا پر دائم امریکہ کے تقریبا 575 قبیلی لگا دلتا شینواری افریدی ملاگوری وزیر مسعود او اغا مونتے فیڈرل ایڈمنسٹریٹڈ ٹرائبل ایریا او اغا تے فیڈرل ریکگنائز وے چالتا بر ریکگنائز شو چ دا ٹرائبل دین اغد پر بہ ہیلتھ ہم فری اغد پر بہ ایجوکیشن ہم فری اغد پولیس سسٹم ہم زبردست زان دا پارے اغوی چ کوم ڈیولپمنٹ سیکٹر انہوں مونگا کو ٹول قبائل و کاتے چھ پخپل آغا قبائلیت کے اچھنگ ترقی کردا آغو دیر بہترین سسٹم و قبائل و خپل شناخت یم و خپل جامع یم و خپل ڈریسنگ یم و آر خپل دو دستور یم و او آغا سرا سرا ترقیم کردو لگا آغو لے فری ایجوکیشن ور کردو خپل سکولون جوڑ کردی و ہر شای آغوی سنگ مونگی صحت کار دلتا ور کردو آغو خپل اسپتالونی ولی جوڑ کردو سنگ دلتا عمران خان ایجوکیشن فری ور کرده مطلب مونږ دلته اوس سکالرشپ پروگرام یو رحمت الله العالمین دی یو په احساس کې دی سکالرشپ پروگرام چې کوم یتیمانان یا نور غریبانان دا سول ایجوکیشن هم فری ور کرده بلیا فاندنگ سسٹم دا سو چې کلیکټیو فاندنگ به فکر کوي چې هغه سی تاسو الته څه زده کړه کړی یا تاسو څه خل شو هغه سی بدل ته عملن ک تاسو رغنو وکړی شو عملن خو به مشکل ډیر ځکه چې عملن ډایرک خو څنګه چې کومه غنه خشه نو اب موږ تر خپل لگاو بچ فند راغی فند کې بکبل لته کې نه استه وی به موږ له چه په کار دی چې ول ډیولپ ول سرک په کار دی ول موږ له سکول په کار دی ول موږ له څه په کار دی نو هغه دلته هم فاندنګ راځي دا سوي چې ناظم الله له فند راځي نو موږ دای چې موږ کوم راغوړو مشران برا غوړو چې ناظم الله له کوم 10% فند ورکړي ترقیاتی نو موږ ټول خلک راغوړو
باقی چکم ناظمان دی واڑو واڑو دا چکم پوی لچ کونسل او یونین کونسل راز دابم را واڑو او دا ورته چ مونږ له دومره فن راغله تاسو ته څه مشکل دی لکه مخ خلک مینې پیلت ل مونږ بچی په دو کل ګورنمنت کې چې دا برا واڑو چې تاسو د څه مشکلات یول تاسو ته څه کړل پکار دی کومه مسله لا ول حل کو نو هغه چې کوم خشونه به مونږ ته راخلو پل کیمپین چلاوی نو د کوم منشور سره لکه درومې لکه ته خلکو ته کوم داسې امید ورکې څه داسې هوپ ورکې چیرې که فرض کیا پتو باندې اعتماد وکړي یا به الفاظ دیگر په پی ٹی آئی باندې اعتماد وکړي نو ته به دغه علاقې او د سیمې دا چې کومې ستونزې او مشکلات دي په دا کې بنیادی کوم داسې سیزونه یې چې هغې حل تاسو سره موجود دی بنیادی مشکل خو اوبو دی اوبو مونږ ورته ټویلونه هم دي او دا دوه پروجیکټ هم دي هغه نه علاوه مین روډونه دي چې مونږ پروجیکټو کې اچولي بیا دریم سٹیپ کې دلته ایجوکیشن مسله ده او خاص کر د هیلت مسله ناظم اعلی سره به هیلت سسٹم هم وي او اوس ایڈیشنل له پولیس هم ورکړی نو چې پولیس کومې ده هیلت سسٹم کې به مونږ دایي چې هسپتال ته ټول ډاکټران پرووایډ کړو ځکه دا خو یې کټیګری شوی ده خو عملاً کوو به ځکه چې مونږ خلک کمپلیکس لځي شیرپاو لځي یا الارش لځي چې هغه مسلې دلته حل کوي صحیح شو بل ور سره چې کوم بیچیوز دي پکلو کی یم امر سره فعال کو ځکه چې اب امر سره خال کو تا مسئلے ته هیلت مسئلہ ټول نه ضروری ده دین علاوه پولیس سسٹم نه خلک نه ور سره بلد صحیح شو نو چې کله دا وک اختیار ناظم اعلی لور کنو بیا ریفارمز پکې کړای شي ریفارمز پکې دا سې کړای شي چې اول چا مسئلہ راشي او ته په جرګه حل کې عدالت لمځي دا خپل خاصدار اوس پولیس شو صرف نوم او ډریس او دغه به فرق کی خو مونږ ولې موږ سہولت ورکو چې خوف یې زین نوځي چې پولیس ته دغه مونږ خلک بل څوک نه کوشش دی چې خپل مسلې عدالتو او کچرو هغه اوګت پروسس نه بلکې دلته په چکم کی پی کے کې الډی یو انصاف سیستم جوړ شو او بدل ته امپلیمنت کوو ان شاء الله مو وخت هم ذکر وکړو چې د تنظیم کسان هم ولر دی خیبر کې شینوارو کې داسې دی پی ٹی آئی دلته اهم کسان دلته کې ولر دی نو دا د تو هغه سپورٹرز چې کوم کنه ا تقسیم نشول یا مطلب دا چې صاحبان کا فرض کې په خپل هغه فیډرل منسٹر دی نو هغه خپل تنظیم ته یا چې کوم خپل ملګری دی فالوورز دی هغه ته به انسټرکشنز ورکړي چې هغه تو پر سپورټ حاصل کی یا ملګرتیا وکړي بالکل به نور کوي او ان شاء الله ولور کوي به سپورټ یې موږ سره او دا به خپل چون کې کمپین کړای نشي او کمپین نه لاو باغ موږ سره مکمل سپورټ دی دا خبره نشته باقی تاسو خبرو کې نور کسان لیډ دی خو په وخت چې کمپین شروع شي بیا خلکو ته پته لګي کمپین هو سٹارټ دی پی ټی آی فیس نه چې کوم شاید شینواری په خپل کمپین چلی خبر ده پر دور ټو دور کمپین دی کنه شاید شینواری په خپل شخصیت غوړی خو دی اوټ غوښتای شي آزاد امیدواران غنه ویلا و ډیر زیات لیډ دی 21 کاندیډیټ دی بالکل پی ټی آی په فیس چې څو غوړی خلک په پی ټی آی فیس کې ژوند هغه څه مسله نشته لکه دا خو دلته چې کوم دی ایم پی ای هم د تاج محمد سینیټر خو په خپل موجوده نشته هغه به هم د میدان ته هغه چې مونږ په دا علاقې کې ډیر زیات کار کړی دی مونږ ډیر زیات خلکو سره منډې تړلې کړې دي نو هغه ډیر زیات پر امید دی کابل طرف ته وګوري په شلمان کې چې کوم هغه قومي موومنت مشر دی سید عالم شلمان هغه داسې په بازار کې لکه دا ووټ د قبیلو په بنیاد باندې تقسیم دی نو په دا کې به پی ټی آئی څنګه وکړي چې دا ووټ زیات حاصل کړي پی ټی آئی ته دا اډوانټیج دی پی ٹی آئی تقریبا موږ 36 ویلیج کونسل دی ټول تحصیل په 36 کې خو 18 موږ خپل کینډیډیټ کوس شي کینډیډیټ کوس دی 18 کوس دی 18 دومره په جلدی کې کوس نه په بیټ کې په آزادۍ سیات کې په بیټ باندې 18 په بیټ دی او دا 18 کې به درې درې مونږی نور نو هغه موږ لږکه چې هغه چاته ټایم ملاونه شو څوک په هغه وخت ټیکټ راونه رسیدې څوک کنفیوز وکنه دا پارټي طرف ناخيري کې فیصله شو نو داس یو پر ټیم نشتا چې هغه سره 18 په ویلج کونسل باندې او په 18 کې کوم به کیا پاتې یا کې دوا درې درې دی سره نو په دلی هڅ شو ګوري مونږ به هر جن وټي بازار لګوس بازار ځکه خیل کې شپږ دی پاس درې کې مونږ کاندیدټان دي په بیډ باندې کوز دي درې څو کم 50 سره په بیډ باندې نشتا او درې مونږ سره په آزاد کې په رابطو کې صحیح شو چې هغه ته مونږ په وخت ونه رسیدو ټایم کمې دی واجی نو په دلی هڅ باندې په پی ټی آی شلمان نه موټي پلو شلمان کې مونږ درې کوز دی په کم شلمان کې مونږ کوز دی یو دی صحیح شو په شیخ مل خیلو کې مونږ سلور ولا کوز دی په خوګه خیلو کې په درې کوز دی په درو باندې تمره کمپټیشن چې مونږ پی اوټ پی ټی ای خپل منځ کې سره کمپټیشن په وړو کې سیټ باندې خیبر کې مونږ ټول کوز کړي چې چرته نو هغه باندې په خپل منځ کې په کمپټیشن نه دا څه تاسو خبرو کې چې تاسو کوم کا سر هغه زوند پر کمپین کې کا ټول پر نه نه مونږ پر کمپین کا مونږ پروګرام نو سره په سوشل میډیا چې کوم هغه پکچر را درمي کوم پوسټر زرا درمي خپل تشهیر کوي تاسو سره چې تمونه نه لیدو هغه سره پوسټر کې خلک چونکی پروفیشنل مونږ
نه پکچرې مخېشتي مونږ تر نمونه مخېشتي او مونږ له پرنٹینګ کړو او دا خو لوکل خلکو سوشل میډیا کې خلک ناسي نو څوک مشري چا سره کشري بس هغه خپل په ګوتو تیاری خو چې کوم پرنٹینګ راځي اخ کے بعد جھنڈا مونگ لو اور کو اخ کے بینر مونگ لو اور کو اخ کے بعد چکم افیشل مونگ پارٹی طرف نہیں ایز اے کینڈیڈیٹ اخ کے بعد ٹول پکچرز ہر سی مونگا کوشش دای چ ٹائم کم ہے لگا ٹی 20 میچ تھے بس اگر 20 رزی اے 20 رزی ایشو مونگا کلیاریاں ٹول تیار دی مونگا کوشش دای چ یو پروگرام پر ہر ویلج کونسل کو پلس پروگرام اگر پروگرام چا کینڈیڈیٹ بہ کا کینڈیڈیٹ بہ کا اچ سنگ کینڈیڈیٹ تا موضوع کاری کہ اگ مطابق مون کو کینڈیڈیٹان کو ذکر با مطابق پلس مونگا چ اگ پروگرامو سرب ڈور ٹو ڈور کمپین ہم کو او پاور شو کہ ضرورت ہو لیا ریلی دو آپشن دی اب کڑو کہ نہیں مونگا فوکس دائی چ خپل ٹیم تیار کڑو چ زیات نہ زیات اوٹ رو بس وہ خلق اوٹ کے کنفیوز دی دا اوٹ کنفیوژن خلق ل ختم کړي خلق ته ایجوکیټ کړي دا لکه ماته چې دا خو حقیقت ته کنه چې ووټ کې خو خلق اول ایکسپیرینس هم د کنه او بل دا بلیټ پیپر به مختلف رنگونه ملويږي کنه نو په دا غو کې بیک ډراپ کې کټګوري نو خلق ته ډیر مشکل نه ځکه چې یو ووټ یو سړی چې ووټ کاست کوي تقریبا چې 5 نه 10 15 منټ به لګي په مونگا ٹرن آؤٹ کم نہ کی دا ٹرن آؤٹ با مونگا ویلیو چ مخ کے الیکشن کے 40% شوا چ یوٹ خلق وچ اوس چ مشکل او ڈیر تکڑا چھ نو 20-25% بٹر ان آؤٹ راجی تاس خبر ازی گری کوم 5 خصوصا خواتین تا بد سمرا مشکل مونگا کوشش دای چ مونگا خواتین خپل ٹیمی نوجوانان بن خپل ٹیمی چا با پکلو کلو باندې گرد کہ خلق کو ایجوکیٹ کو ووٹرز خلق بو ایجوکیٹ کو لگا جلسے نہ زیات ایجوکیشن ضروری ہے تا خو جلسہ او جلوس تو کو زندہ باد مرد آباد نارے دو ول خو چیو کس بارو زیات تا پتنی جز بوٹ سنگا چن فائدہ نشتا شش دای چ مونگا خلق ایجوکیٹ کچھ اوٹ وچی او ډیر وچی او صحیح وچی آخرینی کوشچن دا روزو د تا دا کیمپین چې کوم دی ته خو چونکې لنډی کوتل په ستا باندې سب ڈیویژن دی د تا یو خدای چې فیڈرل یا پروینشل منسٹر خو راتلای نشي ضابطه اخلاق حواله سره پابندی خو باقی د تاسو مرکزی یا صوبایي کی عادت په تا په کیمپین کې حصہ اخلي مون سبا وزیر اعلی صاحب سره میټینګ ہے ټول کینڈیڈیټ ہے وخت نو ګورو بچ پارٹی چ سٹریٹجی پروجیکٹ پہ اعلان کو سکا نہ پروجیکٹ نہ وزیر اعلی خپل کینڈیڈیټ وخت خپل پلاننگ بکا چ س ترتیب څنګه تلای شي حکومت سٹریٹجی باندې لاړ شي نو هغه چ بیا سبا پارٹی نم ته څه پیغام ملاو شو کوم کمپین سٹریٹجی مون ته ملاو شو پاغه پلاننگ او سٹریٹجی باندې ومنځو ان کیس پی ٹی آئی شکست سره مخ شو په دا صوبا کې په دا بلدیاتو کې دا به د عوامو په پی ٹی آئی صوبائی مرکزی حکومت باندې عدم اعتماد نه وي مونږ کوګور روسته الیکشن چې کوم شو په ټول ملک په کنټرولمنت کې هم ټول نه زیات ټوټ پی ٹی آئی شته ټول نه زیات اعتماد په پی ٹی آئی شو برز باز یو کین کلین سویپ کړه نو ان شاء الله زه پوری امید یم چې پی ٹی آئی به په دغه کې کلین سویپ کتون کو دا عدنان شینواری دی پی ٹی آئی دی چیئرمنشپ امیدوار دی د لنډی کوتل سب ڈیویژن نه د خبره تاسو په تفصیل سره واورې دی د کیمرامین حجرت علی افریدی او د جبران شینواری سره اجازه غواړو دی الله په امان